بوډۍ ښځه. دا کیسه دا یو بوډۍ ښځې دی. د دستر په نوم باندې یو کلی و. هغه کلي کې ډېر خلک امیر وو، څوک پکې غریب نه و. هر یو کس په محنت او مشقت کولو، لیا بیټیم نه تیرولو. په هغه کلي کې سلطان هم و. یوه ورځ سلطان ته ښځه وایي: سلطانه، دې کلي کې خو هر یو کس ډېر مالداره دی، څوک ورکې غریب نشته دی، اخیر د دې څه وجه دی؟ بیګم، په دې کلي کې هر یو کس محنت او مشقت کوي، او بله خبره، څوک زکات او خیر چاته نه ورکوي. سلطانه، ته هم یوه خبره یاد لره، چاته چې یوه ټکه هم اندسې ورنه کي، ورنه کور کې به بیا رانه شپه ونه کي. او بیګم، د ته څنګه خبرې کوي؟ سلطان او چاته به روپۍ ورکي داسې نه شي کیدلی، ځکه چې زه دې کلي کې ټولو نه امیر انسان جوړېدل غواړم. دې کلي والا محنت د دې دپاره کولو چې زما کلي کې نوم پیدا شي، خو دوی کې دومره رحم نه و چې یو مسافر او د غریب خیال وساتي. دې کلي سره څنګ کې یو ځنګل و. هغه ځنګل باندې یوه بوډۍ ښځه تېرېده، خو بوډۍ ښځینه د خپل کلي لاره خطا شي او دستر کلي په لار روانه شي. کله چې دستر کلي کې داخله شي، نو بوډۍ ښځه وایي: ارے دس کوم کلی تارا فلما ما کو لارا هم ہتا کلا یو پل وگیو او بل پل لارا می غلط کڑا یا اللہ ترس ارم رستا ہو کی. دی خبرو نبد بڑے خزا دا سلطان کور تا ورشی چی لگا روٹے ورن اغاڑی. بچے ما اخ پل لارا غلط کڑی دے زڑی رزیاتا وگی شیویو کتا ما سر لگا مرستا ہو کی لگا روٹے را کی. وا بوډۍ، د کہانې خودی سامه د شاعرانو په شان جوړه کړې ده، اخیر په کومې طریقې ته سوال کوي؟ بچې، زه رښتیا وایم، زه ډېره وږې شوې یم، ماته لږ روټۍ راکړه، سوال درته کوم. دماغ مې مه خرابوه، دې ځای نه لاړه شه، ورنه سپی درپسې عشکه کوومه، لاړه شه. دې خبرې سره سلطان ښځه ورته روټۍ را وباسي او هغې بوډۍ ښځې ته وایي: دا واهله ترور، دا روټۍ پاتې او په دې باندې ګزاره وکړه، ټیک دی؟ نوره مکره نشته دی، دغه یوه روټۍ وه، هغه مې هم تا ته راوبسله. ستا ډېره مننه کوم چې تا ماته دغه روټۍ راکړله، دا احسان به دې کله هم زه هېر نه کومه. بیا چې کله هغه بوډۍ ښځه روټۍ واخلي او هغه نه لاړه شي، دی نه بس سلطان ته ښځه وایي: سلطانه، ولې دې خپل شکل باندې دولس بجې جوړ کړي دي، خیر خو دی؟ نه، دا راته ووایه، تا ته چا وویل چې هغې بوډۍ ښځې ته روټۍ ورکړه؟ ستا دماغ خراب دی. که مونږ داسې روټۍ خلکو ته ورکوو، نو مونږ خو به کلي کې ټولو نه غریبان پاتې شو. ولې تا څه سوچ کړی و چې زه به هغې بوډۍ ښځې ته روټۍ ورکړم؟ هغې ته چې ما کومه روټۍ ورکړې ده، هغه خرابه وه. څه، تا هغې ته خرابه روټۍ ورکړله؟ وا بیګم، زه خو ځکه حیران وم چې تا کې دومره رحم کومه نه راغلو. بیا بوډۍ ښځه یوې ونې لاندې کښېني او روټۍ وګوري. دا خو خرابه روټۍ دی، اوس په څه کوم؟ دې کلي والا خو چا ته روټۍ هم نه ورکوي، ځم بل کور ته که څوک روټۍ راکي. بیا بوډۍ ښځه یو بل کور ته ورشي، په هغه کور کې خان وي. بیا بوډۍ ښځه وایي: بچه، ما خپله لاره غلط کړې ده، زه ډېره زیاته وږې شوې یم، که ته ماته لږ روټۍ راکي. ترور، زه اوس تا ته روټۍ راخلم، ته فکر مه کوه، زه تا ته روټۍ درکوم، ټیک دی؟ بیا خان نیمه روټۍ راواخلي او بوډۍ ښځې ته یې ورکي. بیا بوډۍ ښځه وایي: بچه، دا خو نیمه روټۍ دی، په دې باندې به زه مړه شوم، ما خو ویل که لږ زیاته روټۍ راکي. ترور، دلته کې څوک په چا باندې سلام هم وکړه کې نه چوي، او ته روغه روټۍ غواړې، په دې باندې ګزاره وکړه. بچه، په دې باندې به زما څه ګزاره وشي، لږه نوره هم راکړه، سوال درته کوم، مسافره یم. که زه تا ته روغ روټۍ درکوم، نو ټول خلک په ما نه زیات امیر شي او زه به غریب پاتې شوم، اوس دې ځنه لاړه شه. بیا بوډۍ ښځه هغې ونې لاندې بیا کښېني او روټۍ وخوري. خوړلې نه بعد هغه تږې شي. ارے، زه خو ډېره سخته تږې شولم، اوس په اوبه چانه غواړم، څوک په اوبه ورکي او که نه؟ دې خبرو نه بعد بوډۍ ښځه یو کور ته ورشي. بیا بوډۍ ښځه وایي: بچې، لږې اوبه خو راکړه، ډېره سخته تږې یم. خان ترورې، 500 روپۍ اوبه درکوم او که 100 روپۍ؟
بچه ما سر خوب پیسی نیشتا دی که لگی دا صدقی پنیت بندی راکی زبستا دیر شکر گزارا هم زبستا شکر گزاره بندی سکاو که پیسی رکاوی راکا چی او بدر کما و ندی زینا اخپل اخپیس پاکاوا بیا بوده خزا احنا لارشی اوانی لاندی کینی دیری تندی دا وجه هغاز مکیتا را گزار شی دی سرا هغام را هم شی بیا دری میاشتی بعد کمی ونی لنده چی آغا خزام راوا حل تکی با دشپی عجیبا اوزونو کی دو دی اوزونو نا دیر خلق در شودو خانا دا سنگی اوزونو کی دی زما خود دی اوزونو نزل را پی بیگم کل خلق دی اوزونو نداری گی سو هون دی اوزونو اوریدو تا تیار ندی نه دمر خطرناک اوزونو خودین مخی ما چرت ندی اوریدلی اخیر دا اوزونو کمو نکی گی دا اوازونه اهی ونی نکیگی کمی ونی لانده چی اغا بڑه خزم را شوی وا یواشپا سلطان اهی ونی لانده گاڑی کی تیری دلو نو گاڑا ورسی خراب شی او گاڑی نا لانده کوشی اره بدا گاڑی سوش بولو دسی زی که خراب شوالو چی دلتا که طول او باو دی او سوا کما با دی تیم اوازونه شروع شی سلطان دیر اوڑر شی اره غرق شما یا اللہ تر سرم رستو کی تو سو کی او دل تکی سکاوی یا بلا جم بلا تا خوالی دپارا تا تر اپلیو تا با اس خروم خروم تو ما والی خوری ما تا سر سی بد کری دی چی تو اس ما خوری تا بد کری دی تا بد کری دی تا صرف دولت تر اچکاوی تا سر یو غریب او مسافر خیال نشتا دی صرف دولت او دولت تو ما تا سو ما وای خیر دی زدا تا ټول دولت درکو مسوم را چیستا په کار وی خو ما معاف کا ته ما ته دولت دا خو ما ته ور وټه هم نه رکھوالا نو دولت پر سرا کې ته دولت خبر کوټل کول ما کوا سو ته آ بوډه خزی چاته چیز ما خزی خراب روټه ور کړی وا او زه هغه بوډه خزی ما ته صرف د وی روټه ضرورت وو او تاسو ما ته هغه هم نه کرا اوس خپل دولت سره کبر ته یو تا بیا اها بڑے خزا سلطان مڑ کی پسبا اها زیکی خلق را جمعوی او سلطان مڑا پروت وی دی مڑے لی دو سرا خلقوز لکی نور دار هم پیدا شی اری زما خوان اخیر چا مر کرلو زبا دا دی با لاورن ضرور خلو ما زبا ها غا نپری کدوم دیوانی لاند دیر عجیبا اوزونه کی گیدش پی زما چی سوم را خیال دا دیوانی که چر تا سیام آده دا ته څنګه خبرې کوې نو ته وایې چې زما خوان دیوانې لاسه مړ شو دا هېڅکله نشي کیدلی دا تاسو کې چا مړ کړی دی دلته کې درې میاشتې مخکې یوه بړې ښځه مړه شوې وه هغه نه دلی د بلا اوازونه کېږي دی خبرو نه بد کلیواله خلک یو ملا اهی ونې سره زیتا راولي بیا خان هر څه اها ملا ته ووایي نو ستاسو مطلب دا دی چې دلته کې یوه ښځه مړه شوې وه تاسو لک صبر وکی زا عمل دلته کی شوری کهوما مولا صاحب تاسو سو وکی چی دا کری ولدی مصیبت نخلاشی اتا با اولا گی گی چی زد سکا ولی شم او کنا و تاسو لک صبر اوکی بیا مولا کینی او عمل شروع کی عمل شروع کی دو سرا آغا بڑه خزا دبلا پا شکل کی راشی دیل دو سرا کلی ولا طول خلق دیر اوڑر شی اے مولا دادی زینا لاشا دبو خلق سر زمالا حساب پاتی دے زا اہا حساب ختم ہوا تا سا حساب دے ما تا او آیا ستا حساب سدے زما حساب دا دے چی زد اہا کلی والا ٹول یو یو ختم ہوا بس زما دا حساب دے پول پول نا آخر تا سر دوی بد سکلی دی چی تو دوی ختم بی دوی ما سر بد کری دی ما اخبال کری لارا بلتا کری وا او زدی جاہیل کری تارا ہونا زل دیرا زیادا اوچی ہو او چا ما تا روچی نرک کولا او نچا او برک کولا زا الواجی او تندی دا واجی مرا شما دوی سر صرف دا دولت غم دے دا مسافر او مسکین او غریب فکر ور سر نیشتا دے دوی تا سر دیر بد کری دی آیا تا داغ خلق مبکوالی شی او کنا؟ ها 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 زود دا جهلان مبکم قردی زینا لاشا ونستا خیر هم نشتا دی ها ٹیک تی تا پیکر مکاو ززم وست تلیشی بیا اها بڑه خزا های بشی نو خان وای
ملا صاحب اوس مونږ څه وکړو چې دې مصیبت نه خلاص شو؟ تاسو سره یوه لاره ده، تاسو به دغه کلی پرېږدو ونه یو یو به هغه مړ کوي. ستا خبرې مطلب دا ده چې کوم کلی کې مونږ کلونو نه محنت کړی دی اوس هغه کله پرېږدو؟ او تاسو به دغه کلی پرېږدو، دا ستاسو سزا ده. که تاسو کې لږ د غریبانو او مسافرو خیال وا نو تاسو به دغه کلی نه پرېږدولو. بس دوستانو، د غویډي دغه پوري وا، که تاسو د غویډي خوښه شوي وي نو دا در سره لایک او چینل در سره خامخا سبسکرایب کړئ. بلې ویډیو راتلو پورې د لوی الله په امان.